دوی څه د کوم بچا پیدا کیږي صحیح سالمې جماعه اجمعو بچیش تل شروع رموټ سړی تل شي کنه ثم یقول به پیغمبر سم استشهاد د پاره دا خبر ذکر کله استشهاد منه دلیل نیول شاهد ذکر کول گواه سی فطرت الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ايتا فطرت الله التي دي الله فطرت دين فطر الناس عليها سپاغه بني خلق پیدا کړی دي فطر چش تل شي پیدا کون کی تل شي فاطر الله نما دا کنه فاطر السماوات والارض اسمان زما کو جوړون کا لا تبديل لخلق الله دي الله ولا خلقت کی تبديل نه رسینه تبديل ور کی ما کوي سي دا تبدیل انداد او سروزی دی نریکاوی ار سوتی ها الله پر څنګه ورزی پیدا کړی ما سیخی دی وتا خال به شي کوي وی خطر وبسون کو ته خالی کنه ورزی کوي غفونه شي کوي مانس کی ورگی شوای خرپل یا د سیوس پنی میلای گی اثر بلا غونی غکی گی نری نری کی گی سیدا غاډ غفونی نری کوي یا کبه تنگ تنگ بیا زدای کنه ورگی تو کی اړه خشتل شی عمر کام لګی خزه اوس د دې تبدیل وکړلو سیدا نلپ کی سلا تبدیل لخلق الله لکم رقم پیدائش کړه دا کنه اکی تبدیل ما کوئی غیرت کاله کده تبدیل رغل زون کی همدا شته زون کی د خلون ول غوخه کی نه سید ور کی واچواله ذالک الدین القیم همدا غسید دین د ټیک دین د متفقن علی وعن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال ابو موسى فرمای قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس کلمات پیغمبر سموت پنځه خبر وکي قام فينا دا معنا کې سمو کې و درې دالو معنا خنده د سمو ماس کې و کنه و درې دالاندا معنا دا خپل معنا خنه کې سمو کې و درې دالو مو کې معنا نه مو ماس کې نو سو بس خبره کې به خمس کلمات پنځه خبرې و کې به خمس کلمات د چوغنس پنځه کلمې تیر کې لګای غواله پنځه کلمې خفي جن د شپې کلمې مغه نه نه د مقصد خبرې دل شي کلمات فقال وی فرمل ان الله لا ينام الا تعالی خوب نه کوي نام یانا مو چې شتل شي خوب کول تر سیدا الله خوب نه کی ولا یم بغی له اینا ما هغه خوب کوي نه کنه ولا یم بغی له یعنی هغه ته نه د لایق نه د مناسب خوب وگی ځکه څه کله ته تاسو چوک لوس کی بلټی در کی زداونه سه خو بیاواله شو سره بلټی به ما سي سړی نیول شي غور زیونه الله تعالی خوب چی ته کی الله تعالی دی دینه بری دا الله ته دی خوب ضرورت نشته خوب سره دی د پاره کی ستړی شي چوک چوک شي او سره ستړی خاتمه شي الله پاک نه ستړیږي الله پاک کمزور نه د الله تعالی کې د مخلوق له خبرې نشته سیدا صدا می د پاره به خوب وکي ځکه خوب کې خو بیا نظام خرابېږي کنه رچی ولا یخفز القسط و يرفعه الله تعالی تل و چتای کله کو زی یخفز منه کو زی القسط تل تل شي کنه و يرفعه چتای تل و چتای کو زی منه دادا چې الله تعالی چوک غریبۍ چوک شکه ملدر کیا چوک د بادشاه کې چوک د گدا کې سیدا نا قسمه قسمه اندازونه دي د الله تعالی کې سید یخفزو ټټی يرفعو منه بیا هم دغه تل جکی نه خالق کړی تلی سید کنه کچوک شکه زون ډیر غاټ وګنی به کی ماته کومي ډاری کیرو وغورځي سید ک زوک زون ټټ وګنی اجز کی الله پکې به وشتای کنه الله پته لکی نه دا معنا د انداس یخفز القسط يرفعو منه خالق ترزق کوزای جکی چول رزق خي چول ل کمزورې سید انا سينور تولي مملى مرادي يرفع اليه يا يرفع اليه عمل الليل الا طرف تخيجي دشبي ولا عمل قبل عمل النهار ديرزي ولا عمل نمخ لكمكم عملون كو كنا شبي ولا خلي پرشتي دي غا عمل وديا ورزي ولا خلي پرشتي دي عمل ودي كنا خيجي وعمل النهار ديرزي ولا عمل قبل عمل الليل دشبي عمل نمخ خيجي حجابه النور دي الله تعالى لكم فردا دا نور د سيدا دا مطلب نه ده سالاده پر پردیشتل کوم کور مخه ته پردا کیړه کو کنه سمور کی پټ وو نه دي دا مننه ده سالا په غونی پردیشتو گیرچا پیر الله په تعالی باندې هیڅ شنه دي تو گیرچا پیر سیدا مطلب دا ده سالا مخه ته نور حایل د مینه شو کتل سیدا الله تعالی ول دوم راه حسین د څټول نورانیات تلتا لو کشفه کدا غ پردیسه لری کی نورانی پردی لا احرقت نو وبسی زي صبحاتی صبحات وجهي دغه مخ ول رناګوني دغه مخ ول کوم رناګوني دي کنه هغه بد ته وسې منتها الیه بسورن سو کوم کوم زې پر سترګو نظر راس من خلقه مخلوق تا سیدا یعنی مخلوق سمره نظر سره سي نه دا ټول شون به ایری ایری شي سیدا رواه مسلمان ځکه ډېر حسن نه برداشت کیږي سړی نه کنه سیدا